السلام علیکم. زه یم زما خان تاسو سره په یو نوي ویډیو کې حاضر شوی یم. نن به زه تاسو ته یو داسې ټریک ښایم چې په هغې سره به تاسو د خپل د موبایل چې کوم رینګټون دی هغه به تاسو د خپلې نوم یا د خپلې نامې څنګه په کوم اپلیکې سره جوړوئ. هغه ډېر زبردست اپلیکیشن هم دی. لکه اوس تاسو په څوک کال وکړي نو تاسو له خپل موبایل باندې رینګټون لګولی وي نو هغه به ستاسو نوم په خپله اخلي. مطلب درته ویلي وي چې پلیز پیک اپ د فون فلانا پلیز پیک اپ د کال. مطلب یا زه ستاسو زوی یم یا ستاسو پلار یا څه بنیادي نومونه به تاسو ته اخلي او په هغې سره به ستاسو د موبایل چې کوم رینګټون دی هغه به تاسو له د هغه د نوم مطابق اخلي. که تاسو په خپل نوم کریټ کړي وي نو په هغې طریقې سره به تاسو ته د موبایل چې کوم رینګټون دی هغه به تاسو ته د رینګټون په ذریعه باندې ښایي. راځئ ملګري تاسو ته زه نوې طریقه زده کوم. تاسو به لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به تاسو ولیکئ چې مای نیم رینګټون میکر. دا چې کله تاسو وویلو دې باندې دا انسټال شو دا به تاسو اوپن کړئ. دا چې کله تاسو اوپن کړو دلته کې به لږ کې لوډینګ والي او چې لوډینګ والي هغې نه بعد به تاسو हेलो इंसान मेरा नाम अलगो रजा है. دلته کې بیا تاسو جو ایډز راشي ایډز به تاسو کلوز کړئ. کلوز نه بعد به تاسو دلته کې کریشن راشي مطلب مای نیم رینګټون یا وایس چینجر یا آنلاین ریډیو یا رینګټون کټر یا میوزیک پلیر. تاسو به تاسو کې چې په مای نیم رینګټون باندې به کلیک وکړئ. دلته کې به تاسو اوس لیکل خپل نوم ولیکئ زمان. په دې زمان باندې ما سرچ کړو دلته کې ګیټ رینګټون. په دې رینګټون باندې تاسو ګورئ چې دلته کې ما دا نومونه راوویستل چې هاي زمان آی ایم یور مام پیک اپ د کال. دې کله زه تاسو مخکې وړاندې پلی کوم. Hi Zaman, I am your mom. Pick up the call. همدغه شانتې تاسو نور چې کوم رینګټون په پرېښودي یا کوم نوم باندې جوړول غواړئ نو هغه تاسو پرېښودلی شئ. لکه اوس مطلب تاسو لاندې لیکل شوي دي چې زمان یور فون از رینګینګ زمان پلیز پیک اپ د کال. دلته کې لیکلي دا اوس وګورئ. Zaman, please pick up the call. دا تاسو په دې طریقې باندې دې ځای نه سیو کولی هم شي. Zaman, please pick up the call. دې ځای کې تاسو سیو کولی هم شي. دلته شیر کولی هم شي. دې ځای نه تاسو صرف پلی کولی شي چې مطلب زه ګورم چې تا په کوم نوم باندې جوړ شوی دی. دلته کې تاسو پلی کولی شي چې دا په کوم نوم باندې جوړ شوی دی. دلته کې تاسو ملګري سره شیر کولی شي او دلته کې تاسو دا موبایل چې کوم دی دا تاسو رینګټون چې کوم دی دا تاسو په خپل موبایل کې سیو کولی شي. ویډیو معلوماتي ملګرو سره ضرور شیر کړئ او زموږ چینل چې تر اوسه پرې نه سبسکرایب کړئ زموږ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ. ورسره زموږ د فیسبوک چې کومه پاڼه ده زمان خان سکلز ولاګ هغه ځان سره ضرور فالو او لایک کړئ. تھینک یو.